سلام وخت مو په خیر. زه حشمت ستانکزی ما او تاسو شمشاد او خلک ګورئ. سوله او امنیت د انسان د ژوند د بقا او دوام لپاره مهم اصلونه دي. هغه څه چې متاسفانه د درې او څلور لسیزو جګړو راپدې خو په افغانستان کې ولس تږی دی. په افغانستان کې د روس یا د پخواني شوروي اتحاد له ماتې وروسته کورنۍ جګړې چې په ترڅ کې په میلیونونو انسانان شهیدان، معیوبه او یا هم مهاجر شول یا هم ټپیان شول او هر څه چې درلودل هغه یې لاس ورکړل، او وروسته له هغه نه کله چې د طالبانو واکمنۍ راغلله، د طالبانو د رژیم د نسکورېدو سره سم د نړیوالو ټولنې په مداخله بیا هم په افغانستان کې بیرته د دوو دریو کلونو وروسته جګړې زور واخیسته، او په دغه ترڅ کې ضد و نقیض اعمار شته. ما حداقل ویل کېږي چې په تیرو 1300 کلونو کې له 100 زرو څخه زیات عام وګړي په افغانستان کې په شهادت رسېدلي، چې په دوی کې ښځې او ماشومان هم شته. تر څنګ یې په لسګونو زره افغان امنیتي ځواکونه چې په لیکو کې جګړه کوله خپل ژوند له لاسه ورکړی او په شهادت رسېدلی دي. په دغه 1300 کلونو کې جګړې بېلابېل مخونه درلودله. په ډېرو بریدونو، په ډېرو چاودنو کې لا هم ملامت او سلامت پیدا نه شو. خلک له کلیو اطرافونه کورونه ځمکې پرېښودلې، راغلو ښارونو ته، اما ښارونو کې هم چاودنې، بریدونه، تروریستي پېښې دومره زیاتې وې چې دلته هم له محصلو زده کوونکو نیولې تر حکومتي مامور او هر بل عام وګړي خپل ژوند پکې له لاسه ورکړ. په ټوله کې افغانان درې څلور لسیزې کېږي چې د سولې تږی دي او غواړي چې حداقل نسبي امنیت راشي، سوله راشي، تر څو پورې هر څوک یو مړی حلال روزي پیدا کړي او د خپلې کورنۍ تر څنګ ژوند وکړي. له دې وړاندې ځینې هېوادوال اروپایي هېوادونو یا ګاونډي هېوادونو ته هم مهاجر کېدل، خو اوس دغه حلقه هم راتنګه شوې ده او افغانان مجبور دي چې په هر شکل کېږي په همدغه خاوره کې ژوند وکړي، او حداقل شپه ورځ دې ته په تمه اوسي چې څه وخت سوله راځي. د کلونو را په دې خوا د سولې لپاره هڅې روانې دي. هغه څه چې هره ورځ ولس د رسنیو لارې خبرونه تعقیبوي تر څو پورې یو ښه زیری د سولې په اړه واوري. لنډه دا چې په تیر یو کال کې د وسلوالو مخالفینو سره د سولې د خبرو ادرسونه پیدا شوي او هڅه شوې ده تر څو پورې دوی سولې ته کښېني، خو کله ناکله په دواړو لورو او کله ناکله هم په نړیوالو ټولنې او مرسته کوونکو هېوادونو باندې انتقاد کېږي چې سولې لپاره دوی صادقانه ګامونه نه پورته کوي. او په وروستیو کې د قطر په دوحې کې د وسلوالو، طالبانو او امریکایي استازو ترمنځ د سولې د خبرو لپاره یو تړون لاسلیک شو چې د دغه تړون سره د تاوتریخوالي د کمیدو اونۍ وه، او تر څنګ د افغانستان په ګوډ ګوډ کې خلک سړکونو ته راوتل، اتړونې وکړل، او ټول دې ته هیله مند یو چې انشاءالله افغانستان ته به دایمي سوله او ثبات راځي. په دې کې ځینې شرطونه هم د وسلوالو مخالفینو لخوا چې طالبانو 15 بندیان خوشي کول چې افغان حکومت ویلي چې هر څه کوي خو په مشروع ډول باندې. بیا ټاکنیز ناندرۍ چې بالاخره د لوړې مراسم ترسره شول، او اوس هم ځینې سیاسي ستونزې او جنجالونه شته چې ولس پکې ترې اندېښنه لري، خو په ټوله کې دا هغه ستونزې دي چې حل به شي، خو هغه څه چې سوله، څه ډول سوله باید راشي، د سولې عالي شورا څه کوي، حکومت څومره ژمن دی، قومي مشرانو او جهادي رهبرانو سره د سولې په تړاو کومې ناستې ترسره شوې دي، د سولې د عالي شورا کړنې هڅې څه دي، مطرح څېرې، بانفوذ څېرې په دغه برخه کې څومره رول درلودلی شي، او بالاخره ولس چې د درې څلور لسیزې کړېدلې، آیا دغه هیله منتیا ولري چې په واقعي ډول سره به سوله راځي او ټولې خواوې به راځي سولې ته به غاړه ږدي، او بالاخره افغانان به حداقل یو څو شپې ورځې په ارامۍ سره ژوند وکړي. په همدې خپرونه کې په دغه مهمه موضوع خبرې کوو، ځکه دا د ولس غوښتنه ده او زموږ خپرونه هم تر ډېره بریده پورې د هغه څه دي چې تاسو قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوو، او ستاسو نظریات، ستاسو پوښتنې راخلو، هغه څه چې نوي وي د سولې په اړه هغه په دې خپرونه کې تاسو ته وړاندې کوو. 0 او 6 شپږ 1 شپږ 1 شپږ 1 زموږ د خپرونې د اړیکې نمبر دی. تر راتلونکو څو شېبو زنګ وهلی شئ دا چې سولې لپاره څومره تاسو لیوال یاستئ، څومره دغه خبرې چې اوس د سولې په اړه روان دي تاسو ورته هله مند یاسي، او بل چې موږ تاسو خپل مسؤلیتونه چې د سولې پر وړاندې په دې خبرې کو ډیر قدرمن او درون میلمه جهادي مشر او د سولې د عالی شورا مهم غړی خالي قاضي صاحب محمد امین وقادر سره په سټوډیو کې میلمه دی. قاضي صاحب مننه چې راغلي خبرونه. سلامات.
کورمدان. کله چې د حزب اسلامي سره چې د ښاغلي انجینر صاحب ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د سولې خبرې کېدلې، هلته هم خلکو هیله من ډېر وله، اما هیچا داسې فکر نه کوو چې ورځ به داسې راشي چې ښاغلی حکمتیار به کابل ته راځي او حتی ځان به نمانده وي او له دغه ادرسه به د خلکو ته تشویش رفع کېږي، چې داسې یو څه وشول چې ټولو افغانانو د خوښۍ وړ وګرځېد. اوس مهم موضوع د وسلوالو طالبانو راتګ سولې ته دی، قصب زه د نقیز خبر نه دي، هدف خلکو په منځ کې تاسو اتمن نه حکومت له مسؤلینو سره ناسي په شورا کې هم نور جهادي سیرو سره هم څه وایي د سولې موضوع تر کومه حد رسیدلې ده او څومره خوشبینه وو صورته؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. یو د سولې هغه مخکنۍ لس کلنه موده ده، هغه به پرېږدو، په حال به خبره وکړو، مستقبل په حال باندې بنا کېږي. په حال کې دې مرحلې ته رسیدلی وو چې د امریکا د خارجه وزارت خاص استازی د سولې لپاره زلمی خلیلزاد په قطر دوحه کې د طالبانو د دویم مشر ملا برادر سره اتلس میاشتې تګ راتګ او ملاقاتونه وکول او په دې خبره باندې وهڅولو چې هغوی سولې ته اماده شي. نو لومړی لاسته راوړنه دا وه چې هغوی د امریکا سره توافقنامه لاسلیک کړله، صحیح، هغه په خپل ځای، اما خبره خو د بین الافغاني مذاکراتو ده. د جنگ میدان افغانستان دی او د جنگ قربانیان افغانان دي. نو مونږه غواړو چې خپل مسؤلیت ادا کړو، هر افغان که هغه د طالب په نوم وي که د دولت وي که د دې ملت او د دې دولت د مملکت دا حق دی پې چې دلته و امن ساتي. هر هغه څوک چې په دې مملکت او دې ملت په منځ کې داسې حرکات کوي چې هغه امن مختل کوي، دا د دې ملت سره ستره جفا ده او دا نه جبیره کیدونکې ده. نو بناً اوس هغه توافقنامه د امریکایانو سره چې ډېر ډېر لیواله وو او دوی ته ډېر هیله مند وو هغه ترسره شوه. اوس راځو دې ته چې بین الافغاني مذاکرات پیل شي. نو دوی ته ډېره حده پورې انکاري وو او دا هغې متاسفانه ووایو چې د هغې توافقنامې نه وروسته اعلان کړي چې اوس مونږ په خارجیانو حملات نه کوو، مونږ فارغ شو دې لپاره چې په افغانانو به خپل حملې توندوو او دا کار یې وکړ. بین الافغاني مذاکراتو لپاره هم هماغه د امریکا خاص استازی زلمی خلیلزاد لګیا دی، څه ناڅه طالبان هم دې ته اماده شوي. راځي خبره دې ته چې 15,000 طالبان بندیان دي او هغوی دا وایي چې دا پې شرط دی، زموږ 15,000 طالبان راخوشې کوي چې موږ خبرو ته امادګي وښیو او دولت وایي چې خبرې پیل کوي، د خبرو د پیل نه مخکې به د حسن نیت دپاره او د اعتماد سازۍ دپاره 1,500 کسان ایله شي، دا نور به په تدریج باندې په جریان د مذاکراتو کې آزادولی شي. اوس خبره دا ده چې طالب وایي چې زما 15,000 بندیان راخوشې که، دا خو داسې د کوم دوه درې جریبه کې د چوپان نه دی چې کوچانو رمه پکې ده او دروازه خلاصه کړه او د همیږې رامنډې کې راووځي. دا خو انسانان دي، خارجیان هم پکې شته، داخلیان هم شته، د دې شهرت اخیستل غواړي، بایومتریک غواړي، بیا دلته دولت دی، دولت چې راوباسي هغسې حد دي، صحیح مرکزونو ته سپاري، صحت یې ګوري، لباس ورته ورکوي، هغه باندې حمامونه کوي، هغوی بیمارخانو ته لیږي، هغوی ته شوشا برابروي، بونګۍ او پګړۍ ورته برابروي. دا ټول هغه مسایل دي چې دا زمانګیر دي. نو که اوس طالب په دې خبره ټینګ چې 15,000 بندیان یک دم راخوشې که او سبا دغه د شهیدانو چې تا مخکې ډېر ښه انانس ورکړه، هغه شهیدانو کورنۍ، هغه کونډې، هغه میندې چې بوري شي، هغه مېرمنې چې کونډې شوي، د خپلو جانو سره لاړ شي پورې چرخي مخې ته او باګرام ته چې زما مېړه راوباسه، که ورکې راپیدا که او که مړې راژوندی که، ستا خو بندي دې را خلاصېږي، ما سره څه کوې؟ که دې ورک کړی را پیدا کړو، که دې مړ کړی ژوندی، که د عیسی علیه السلام پېښې خو کوې، او بل ورته ګوډ ودرېږي دا زما پښه څنګه کېږي؟
تاسو چې انتحار او انفجار کوونه زما څه ګناه وه؟ زه خو په غزني کې دغه شوم، زه خو په کابل کې، زه خو په ولایاتو کې، زما پښې څنګه کېږي؟ دا زما لاسونه څنګه کېږي؟ ګوره لږ دې سړی ځان سره سنجش وکړي. ستا خره خو ډېر په داخل د بروجرخي کې تعلیمات هم شته، لاسي کارونه هم شته، زراعت او ګلکاري او نجاري او هنر او هر څه شته، تبلیغات هم شته، تدریس هم شته، تبلیغ هم شته، او ډېر ښه غذا هم شته، ښه لباس هم شته، هېڅ قسم فزیکي تکلیف هم نشته، مرحلې تیرې شوې دي. خو دغه معیوبین، دغه کونډې او دا اعتماد کې سبا دا چې طالب او ستا محبس ته ودرېږي 15,000 کورنۍ، چې ما سره څه کوې؟ ته څه کولی شې؟ تا څه شی په میراث پرېښود؟ دولت خو به خوشې کړي، ته څه کوې دې خلکو سره؟ نو لږ دا خبره په مناسبت کې په کار ده، لږ پر ځان سړی وسنجوي چې ما څه کړي دي، ما څه شی په میراث پرېښود؟ ما افغانستان ټولې کوڅې د چانه ډکې دي مایوبینو نه. په کندهار کې شهرک دی د مایوبینو په نوم، چې څوک راوځي چا سترګې لنډې دي، چا لاسونه غوڅي، چا پښې غوڅي دي، ټول مایوبین دي. دا شهرک نه راوځي، هغه د خارجیانو جوړ کړی دی. زه د طالب ورور ته وایم چې دغه برنامه چې دا خلک تدریج ازادیږي، دا استقبال کوي، دې سره خپله موافقه وښایي، ځکه چې خبرې هم تدریجن دي. داسې نه ده چې د ناستې سره سم موږ نتیجې ته رسیږو، چې موږ د ناستې سره سم نتیجې ته رسیږو نو باید هغې نه مخکې ټول بندیان خوشې کړو. لکه څنګه چې خبرې تدریج دی، او هغې کې مرحله په مرحله باندې دي، د یو قدم نه بل ته ځو، د یو قدم نه بل ځو، اعتماد سازي کېږي، اجنډا باندې خبرې کېږي، او د دواړو طرف ته هغه د بحث خلک بیل دي، ناظرین او کومک کنندگان بیل دي، نړیواله ټولنه هلته، مدني ټولنې دي، نړیواله ټولنې غړي هلته ناستې په خبرو کېږي. واضح دا نه ده چې افغانان دي، امریکا ده، ناټو ده، سازمان ملل متحد ده، اتحاد اروپا ده، او مدني ټولنو خلک دي، حقوق بشر خلک دي. نو بناءً دا ورون نظما هیله دادا چې تاسې دا خبره چې بندیان شپاړه سوه خوشې کېږي او رئیس جمهور فرمان ورکړی، دا قابل قدر ده. جمهور رئیس ښه کار دی وکړ، او چې خبرې پیل شي او شروع شي یو بل قدم هم اوچت کړه. چې دا خبرې کېناستل او جلسه شروع شوه، او د دې وړ وه چې مخکې پرمختګ پکې وشي، یو زر نور هم خوشې کړه. صحیح. یو اړیکه لرو، یو هیوادوال مو زنګ راوهلی دی. سلام، وخت مو په خیر. ورور که غږ واوره، ټلیفون غږ دې چیر کړه، بخښنه سره په لاین کې پاتې شو. مهرباني، نظر مو پوښتنه مو. وعلیکم السلام. علیکم السلام. ټلیفون ټیټ کړه ورور، غږ یې مهرباني. سره کوم ما ترخی ما باسه له ځان ته وایې د مواد مخدر په تور باندې باندې مورلا. خیر ورور، دا موضوع به حتما نور خبرونه ته پریږدو. حتما موږ د محبس مسؤولین یا د هغه ادارې چې اوس محبس هم ویل کېږي چې ملکي یو مستقل عدالت شوی دی، په دې به ورسره حتما خبرې وکړو. خیر، په خاصه بیا موضوع تاسو مخکې اشاره وکړه، هغه څه چې طالبان یا مستقیم یا غیر مستقیم تل دا ویلي دي، کله چې دغه موضوع کېږي چې په دې 13 کلونو د خلکو د وژنو د جنایتونو پوښتنه به کېږي، هغوی دغه دل هم راباسي چې دا جګړه وه او جګړې کې په عام اصلاح حل ونه ویشل کېږي. له دواړو طرف نه دغه ستونزې جوړې شوې دي. هغوی بیا ګوت انتقاد یو څه چې ځان ته توجیه بولي، د افغانستان د کورنیو جګړو پر مهال د عذاب لخوا د لسګونو زره افغانانو وژل، د کونډو یتیمانو شتون، او هغه کسان چې نن بیرته په حکومت کې دي او ډېر ښه بلډنګونه لري، کورون لري، امتیازات لري، نه بشر حقونه څه وکړي، نه نړیواله ټولنې، او اوس په ښه پوستونو کې دي. دوی دغه دلیل ځان ته باسي، دوی وایي چې موږ نن څه شوي دي. سلام، دا ټول منو. جهاد ډېر مقدس و، شوروي اتحاد ډیر زیات بربریت او ظلم په دې مملکت کې کړی دی، څوک تاریخ ولري، او مجاهدین په هغې کې الله پاک کامیاب کړل، نجیب حکومت هم سقوط وکړ، بیا وروسته ډېرې ناخوالې منځته راغلې. دا موږ وایو، کابل وران شو، ټول افغانستان کې نظامي تاسیسات، ملکي تاسیسات د منځه لاړل، تیاری، ټانکونه، هر څه. دا صحیح ده، جنگ دی، ته مرې، زه نه وایم ته نه مرې، ته مرې، خو خبره دا ده، دا به پرېږدو. ستا قرباني زمان قربانی ده، آدم ملت قربانی زمان قربانی ده، ده یو کور قربانی ده. خبره به دا کو چې خبرو ته چې راوړاندې کېږي، دا خبرې متکی دي په کتاب الله، طالبه
چا چې ساينس او سیاست لوستې کې بنه پیګې نو ته خو چې زه طالب يم کتاب الله وی چې تاسې خبرې وکړي رسول الله وی چې تاسې خبرې وکړي صلح حدیبیه وی چې خبرې وکړي مشرکین سره وکولې قرارداد وسره لاسلیک مکی د مدینه منورې د یهودو نو سوارا سره قراردادونه وکول د اسلام سره د قسم په خنه سره وقفه اخلو بل تر خبر دوام ته دا خبرې مازیره صلوات په حال کې د مستقبل د روړ جوړې پلان مخ کې بیو صحیح بل تر اگر زو درنول دن کوم کاران مې لن د مخلو لمک سره وسه خراغلاس په دې خبرونه کې د سولې پرځښت د سولې پراتګ او پر وړاندې پښتا خندونو خبرې کوو دا چې پراتګ سره به څومره حد اقل افغانان روس له درې څلور لسیزو جګړو د آرامۍ ساه وباسي ښاغلی قاضي محمد امین وقاد جهادي مشر او د سولې د عالي شورا مهم غړی راسره په سټوډیو کې میلمه دی د هیوادوال اړیکه راخلو سلام وخت مو په خیر ورور چلیزون د ټیټ کړه غږې مهرباني السلام علیکم علیکم السلام اورم غږ دې مهرباني وځم جوړ په خیر کړم ته زه ته خره خیر اوسه مهرباني ورور پښتنه نظر دې ځان دې وځو ورته زموږ نظر منصري باندې مې نه شار نه مې زړه سره پاړي کني ښه نظر مې ورته نو غواړم چې نظر وکم دا دې باندې نه پاره دا باندې چې زه یې ښه ژوند نه ته پات کوم چې دا لري باندې ټول باید یو ځل دې خوشی نشي په دې سره یې څه کوو دا ولې مثلا دا باندې مثلا جنگ دا کرتے دي یا مثلا لیکو تاسو څنګه یې کنه کې درې جمهور دې دا نن د ټیر ملاتړ کوم چې باید په تضمینی شکل سره څه شي دا ډیر خطر دی که چې کدا ټول یې سره څه شي معلوم نه دی تضمین هغه ډول نه و مثلا دې جنگ ته دي مثلا یا کورو ته دي خپل ته دغه زموږ نظر ته ورجانه صحیح صحیح ده ورور نظر مو د وخت په قصه یو موضوع چې همیشه ځینو ادرسونو له خوا د مطرح شوی ده او وسلوال مخالفین هم تبه دغه موضوع نه کړی ده چې ولې د سولې علي شورا او ټول کې افغان حکومت په دې ونه توانید چې مستقیم ډول طالبان سره خبرې وکړي تر دې چې طالبان دې ته اړ شي چې مخامخ امریکایانو سره کېږي خو افغانانو سره نه بیا طالبان یو دلیل دار باشي چې زموږ غوښتنې زموږ شرایط کده بندیانو خوش کول نور موارد یغه د افغانستان د حکومت یا د سولې علي شورا له وسه پور د خبرې دی او موږ په دې خطر چې زموږ رژیم غوي نسو کړی دی غوي پروان دی ځکه موږ مخامخ غوي سره په جګړه کې او غوي سره تفاهم کوو اوس د سولې علي شورا هغه مؤثریت سو تر اوسه پورې څه ده یو پټول کې افغان حکومت یا تاسو پټول کې دغه مشران څومره محادثه کړي د سول لپاره چې یو هم زمانګیره وي یا هم نتیجه نه ورکړي دوه شینه طالبانو سره وو چې هغه د بین الافغانی خبرو لپاره مانیو یو د امارت اعاده وا چې دا د دې په نظر کې و چې بیرته به امارت راولو او بل د افغانستان د دولت سره خبرې نه کول همدام د دې لپاره چې ګوندا زموږ ځایناسته دی زموږ ځای نیول د سره خبرې نه کوم امارت مسله چې دوی کړه د امریکا سره توافقنامه امضا کړله هغه نفي شوله بیګا د ټول دنیا اجنسونو دا نشر کړله امریکا دا ټول کې چې تیش نه شي ودونه دی او چون او روس او ټول چې د امارت اعاده جهان نه وړي دنیا د امارت اعاده کول نه غواړي نو معنا دا چې مخه نشي دا کار نشي کېدلی او دوی هم دا د خبرو مانیو نو زه امارت ته نفي شوی دی او دویمه خبره دا چې افغانانو سره خبرې نه کوي جنگ ورسره کوي نو افغانانو سره چې خبرې وکړي ستا مدعا زیاته رسیږي او چې خبرې ورسره نه کوي ستا مدعا یوازې د امریکا سره به خبرو کولو زیاته نه رسیږي ستا لپاره یوه دروازه خلاصه ده او هغه داره چې په آینده کې د افغانستان په مملکت او ملت او دولت کې او سیاسي جریان شي سیاست وکړي دینی تبلیغات وکړي تعلیمات وکړي رئیس د جمهوریت له کاندید شي پارلمان له کاندید شي فعالیت وکړي په سټیج ودرېږي خبرو کې خدمات وکړي خپل ظرفیت او خپل لیاقت او خپل هغه درایت او خپل برنامه او پلان خلکو ته وړاندې کړي خلکو اعتماد ترلاسه کړي دا ولسمشری ده د هر چابي دا د ولس سره ده
دا جنرالان سره نه ده چې کودتا غانی وکړي دري دا جهادي رهبران سره نه ده چې نواتل او فرق باندې دا تاجران سرندکاران سره نه ده دا د قانون سره ده دا د خرکارانو باغوانانو سره ده ولس سره ده ولس مشر ولس رای ورکی سره ارته نه باسي ولس نه مني ارته نه شي نواتل نو کله چې خبره ده ولس سره ده د ولس وژنه نه لاس په سر شه د ولس اعتماد سازي پکې وکړه او راشه یہ خبر ہے تو چھ بچ وقت ٹول بندے نہ خوشی شی دا یہ پروسہ دا زما ورور دلتے دولت تے مجبوریتن لری د ملت انتقادون دی د مدنی ٹولون انتقادون دی د حقوق بشر انتقادون دی دولت پڑیرو مسلو کی راہ کیری جمہور اشرف غنی لکہ جو دیم دور ہم کامیاب شو کنا کامیاب شو بل لوڑا او کولا مبارک دا ڈیرو مسلو کی راہ گیری دنیا سره به خبرو کې راګيري دسته نه ده چې نو دا نظارت تلته ډیر یو کارم به نظارت نه ده او وزارت کې چې مامور مقرري کې او نظارت اجتماعي چلند ده باقي کې استو نظارت کې نو دغه تدریجی آزادول دا میسر کار ده تمنا یو شه ده ژوند په ماته سره کې کیږي تمنا خدا چې ډیر حق بقصر ولري او موټر ولري او ژوندګي ولري خو نه وي ما ته سره ورته تشوی غریب ته غریب ځان دی وبته طالب دی د دې خبره استقبالو کی تدریجا ازادي دی اومني د خبرو پهل چې وشو او دوی د افغاني لور سره دی کینی د افغانستان د دولت ترمندګان سره چې خبري ونه کی د خبره زیاته نه رسیږي نه د دې خبره وخت سیاسي نه سره دی نه سیاسي د ته دوی فیصله اجرا کولې شي نه بندر خوشي کولې شي نه ازم نه شي کولې خو څه خلک دی عادت سیاسي غوندرم نشته چې اعتبار به وشي خو څه نمونه دی نو دا خبره چې موږ سیاسي نشته کې نو د افغانستان نماینده به یو کس په هي سلطه ناستي دا ګوره رشخان وهل دی بندي دې تعالی او پات سره د نه غواړي زنه دا بندي مو سیاسي نه غواړه کنه بندي دې نه غواړي مخه دې دی نه ولې دا گزار په دې باندې کې پتا باندې گزار دی کوي که سیاسي نه کوي ته په دې دولت گزار کې به سیاسي نه کې خو په دې باندې کې او ته خبرې کې ده هغه سیاسي نه سره چې به چارګان خپل ځان سره شي کوله هغه څه کوله شي او زه ګوندونه کوم دی افغانستان کې نو بنا ارز ما هله داده چې د بندیانو په خلاصون کې با دوی دغه تدریجی خلاصون او زه به جمهور رئیس غو کوم چې کله دوی اماده شو چې د دولت ټاکلي هيئت سره خبرې وکړي ځکه دولت ملت نمائندګي کوي نو بیا دې پنځه سو نور مرخصي صحیح چې تما سازي دوام وکړي او هغه یو ګوري افابلون فشار پرې شي چې ستاد خبرو کې دولت سره کې ناستلو کې زما باندې راخلاصيږي ته کې نه زما باندې خلاصي اوس یو بل دلیل کنه مخکې مو وکړل په قصه محترم دا چې دغه دلیل چې د څومره وخت چې سول علي شورا جوړ شوی دغه حد چې شوی دی دوی معمول وای چې د سول شورا په رهبری کې زیاتره کسانو چې خپل عمل طالبان سره په جګړه کې ولا او غوی هغه صداقت چې باید لودي نه درلوده او بیا په ټول حکومت کې ځینې کړي باندې تور پورې کول کیږي ولې دغه پروسه تر دې حد پورې دغه ظرفیت د سول پالي شورا کې حکومت نو چې غوی خبر ده کې نوي دا چې بل اخر غوی شهید او صدر رباني او د سول پروسه ډیره خرابونه و یعنی تر اندونیزیا پورې مسله وچلېدله کنه اندونیزیا رئیس جمهور پاکستان ته راغی بدل ته راغی دی ځنه علما او شورا او د سولې شورا لاړل پاکستان علما لاړل د ټول اسلامي هیوادونو په جده کې د اسلامي هیوادونو علما رااله دا خار ډیر پیشرفته شوی دی موږ په ټول ولایتونو کې درې سوه اته جلسې کړې دي یعنی ذهنیت سازیم کړې ده آگاهي عام هم کړې ده ځې مسؤول ما خلک هم ډېر ډېر خبرې ته اماده کړې بستر هم اماده کړی و اما استاد رواني شهادت ته وروسته پیر صاحب جناب یو شریف سړی و درون سړی و خو دومره توان او تحرکات نه درلودل بار صورت باندې باغم د اعتماد وړو اما جناب استاد خلیلی دا د دې کاته موصول سړی نه دی یو خدا په نیمه ژبه د افغانستان پوهیږي افغانستان په پوره ژبه نه پوهیږي نو دا هیڅ په کار نه دی دنه په کار نه دی چې دا ریاست اوس هم د عنوان ده په جلسو کې ما کې د سولې عالي شورا رئیس زه وایم چې استاد خلیلی د ټول احترام سره ته سر د نن نه د سولې عالي شورا رئیس نه یې ستا په ریاست کې د سولې عالي شورا د بدنامۍ او ناکامۍ نه سوا بل پیغام نه لري رئیس جمهور د سولې عالي شورا باندې نظر وکړه که دا د سولې عالي شورا د علماو هیئت ساتي د دولت تر څنګ نو دې کې د نظر وکړه یو برجسته عالم سړی دې لپاره وټاکه
چې هغه طالبانو کې مخ ولري خبره مو کولی شي آیات و حدیث هم ورته معلوم وي استدلال هم کولی شي مخکې جمع هم ورکولی شي خطابت هم کولی شي طالبانو شو برابر یې هماغه شو باندې برابر سړی او استاد خلیلي ته خواهش کومه چې بس دی څو کاله پاتې شوي هېڅ لاسته راوړنه نه لري پس د نه د سولې عالي شورا ډېر څه کړي دي خود استاد استاد خلیلی تر بستر لاندې موږ څه نشو کولی بقاسب خلک تر دغه حده رسیدلی دي چې اوس وایي چې یا حکومت سره یا بین الافغاني مذاکرې د امریکا سره یا په خودګذري یا دوی کم یا هوی زیات دا ورته مهم خلک وایي چې حداقل اوربند شي سوله راشي په هر دلیل چې کېږي حتی تر دې حده پورې چې راځي وایي طالبان د راشي مشران د په نظام کې دي اوسي وزارتونه دي وخت ولایتونه خو چې ارامي اوسي جنګ له منځه ولاړ شي حتی هغه کورنۍ چې زیانمنې شوي دي د همدغه ادرس له خو بیا هم وایي چې سوله د راشي نور موږ هر څه نه تېر یو اوس خپله دلته ستونزې سیاسي جنجالونه اوس د ټاکنو پایلې اوس موږ د لوړ مراسم ولیدل چې کمیسیون رسمن اعلان کړ نړیوال ټول حمایت وکړه بیا هم دغه نندرې جنجالونه د خپل څومره کولی شي د سولې خبرې اغیزمنې کړي دغه هڅې چې حداقل یا د امریکا لخوا یا طالبان لخوا یا د حکومت لخوا چې څومره شوي دي یو څو فیصد حداقل زمینه خبره ته برابره شوي تړونه ته لاسلیک شو دا څومره کولی شي خدشهدار کړي دغه وضعیت او ستونزې پیدا کړي او بله ورځ بیا هم پړه لکه د تېرو د کورنۍ جنګو په ترڅ کې وسلي څوک بیا وانخلي دغه ځواب به راکړي یو اړیکه هم راخلو سلام وخت مو په خیر څوک له کوم ځای څخه بله بله ورور غاک ماور مهرباني اشما ستنه خو ته تاسو ته شمشاد نه وال تو وال فلزون ټول هم کان نه مينوال ته زو د کوم سلامونه دی مننه کوم خو موضوع ته کړل دا ماشاالله زما د سیاسي نه دغه غوښتنه ده راځي ترې دغه دلې ته پله کړې د سوله افغانان موږ د سولې تیږي خلک تاسو ولیدل دلته مونږ څلوېښت کاله جګړه وشوه نو تاسو پاره څه لاس کم رانه زما په سیاسي نو چارواکو ډاکټر عبدالله عبدالله اسمان ګلبدین حکمتیار صاحب هغه کوم زما ولسمشر ډاکټر صاحب اشرف غني نه څوک نه پرېږدي افغانستان کې کار وکړي زما په سیاسي نو غږ دا دی پرېږدي دغه خپل ګټې موخه هدف پرېږدي د سولې ته کار وکړو راځي ته تاجک دی ته پښتون دی ته بلوچ دی په ټول افغانانو خدای به ورته مونږ هر کور کې خویندې خویندې لرو آیا مور چارې آیا مونږ ټول افغانان شوي دي خلک یو نه جګړه نه غواړو مونږ سوله سوله امن تیږې افغانان یو مننه محترمه ژوندی اوسې قاسب زما هم پوښتنه بلې د اوربن خبره موږ چې خبرې کوو طالبان ورونه مهله کوو دولت نه هم هغه حقوقي اصطلاحات او معیارونه مراعت کو کله چې موږ د جنگ د حالت نه خبرو ته ځو اوربن د دې تقاضا کوي دغه حالت کې چې موږ خبرې کوو باید موږ شاته ور بل نه ساړه اوسېږو دماغ هم سوړ وي زموږ دا لاسې خبرې کوو دا لاس موږ معاشه کې نه وي که زموږ لاس په معاشه کې خو بیا خبرې نه کېږي نو اوربن موقت هم وي یا اور کم چې ورته وایي دا د سولې د خبرو د پیل دپاره یو ضرورت دی دا یو قانوني او تخنیکي ضرورت دی ډېر د ضرورت ته نه د طالب انکار کوي نه د دولت انکار کوي اوربن نه اور کم دا دې وکړي صحیح دا چې وکړي د خبرو د پیل سره پاتې کېږي د سولې عالي شورا خو ما ارزو کړه چې ډېر څه یې کړي اما جناب د استاد خلیلي چې زه ورته ډېر احترام کوم او په درنښت یې یادوم او پرون د مزاري په جلسه کې یو سلو شو بیا تلفات ورکړل خو دغه جلساتو نه تیر شوی سړی شهید شو مجاهد او رهبر وو دې جلساتو کې تاسو کال په کال یو نیم سل دوه سوه تلفات ورکوئ بیا پړه په وزارت داخله چې وزارت داخله جنرالان هیڅ مسؤلیت نه لري چې د خلکو د غیر مشروع اجتماعاتو مسؤلیت په غاړه واري دا غیر مشروع اجتماعات دي نو بناءً د سولې شورا بیرته باید تجدید شي راژوندی شي که جمهور رئیس غواړي او دې کې تجدید نظر وکړي او د استاد خلیلي پوره موده د مشتری وکړه بس ده بل څوک دی وټا کی صحیح ده دغه بل موضوع مچ مخ ویل کنه چې مبهم سیاسي وضعیت د نندرې جنجالونه موازی داره نو ته چې وای چې جمهور رئیس اعلان شو اشرف غنی اکثریت اغستې ده او لوړې مو کوله او اعتماد عموم بر کوله شو مبارک ډاکټر صاحب عبد الله یو جمهور رئیس
یو ملکت ته یو ملت ته یو قانون او نظام ده یو کس ولسواکي ده د ولس پر راضي نو هغه ته مبارکباد ووي ستا حیثیت ستا نظریات ستا خواهشات چې څه خلي دي د هغوی حقوق او د هغوی ظرفیتونه په نظر کې نیولو سره دا به ټول مراد شي کابینه شته دی ولایتونه شته دی ریاستونه شته دی وزارتونه شته دی دا ټولې خبرې کېږي او پخوا هم شوي دي هېڅکله دلته پښتون په یوازې سان حکومت نه دی کړی همیشه تاجک ورور د دې سره دی ازبک ورسره دی هزارې ورسره دی نو ډاکټر صاحب عبدالله ته زه یو بله مشوره ورکوم چې ستا کار خو زیاته ونه رسېد ټوله دنیا هغه سره کېناستله او دا دوستان چې ستا په خوا سره جمع شوي نو دې کېدلی شي د لوړ رتبه دولتي مامورین هم وي او ټیټ رتبه هم وي ستا کار چې زیاته ونه رسېږي دا خلک به ستا ګریوان کې لاس اچي چې تا خو موږ به سرنوشته کړو تا خو موږ په داسې یو خط روان کړو چې دولت سره په جنجال کې واچولو د حدونو هم خلاص شو وظیفونه هم خلاص شو بیکاره شو او ته چې وایې چې ټول شموله حکومت جوړو باندې شرط یې جوړې په چا ایمانې بودجه یې له کومه کې هغه یو مولوي صاحب دی زما خیر دی چې د کونړ یا څوک و پخوا هغه سوګند ورکړی دی سوګند خو قاضي قضات ورکوي ته کله قاضي قضات مقرر شو چې ته ډاکټر صاحب ته قسم ورکې وایي چرګه مشره ده کاګۍ ډاکټر صاحب مخکې رئیس جمهور شو تاره فرمان درکړې چې قاضي قضات شوې او که ته مخکې قاضي قضات وې دره قسم ورکې نو سړی خو لږ مخکې وروسته وسنجوي یو مولوي صاحب ته وایي راسه ما قسم راکړه نو هغه وویل چې زه خو قاضي قضات نه یم یو اړیکه د متحده عربي امارات نه لرو چې قطع نه سي ورور سلام وخت په خیر که غږ ما اورې مهرباني اړیکه مو وصل شوې ده السلام علیکم علیکم السلام هلال منګل ما له متحده عربي اماراتونه مهرباني منګل صاحب غږ دې اورو پښتنه نظر اورو منګل صاحب بله بله غږ دې اورو منګل صاحب مهرباني پښتنه یا نظر دې مطرح کړه چې اړیکه پرې نشي خپار صورت باندې کله شي بیا له سره زنګ راوهې نه پوهېږم دلته خو غږ سم راته قاصب اوس دغه جنجالونه موږ په رسنیو کې هم ولیدل او ته نړیوال هم ځینې اندېښنې درلودلې که چیرې دغسې جنجالونه اوس موږ هر طرف نه فکر وکړو د افغانستان کورنۍ جګړې مو ولیدلې د قدرت پر سر باندې حتی چې په کابل کې څو حکومتونه اوس رقم وله اوس کېدای شي یو برخه دوی هماغه پاتې شونې واوسي چې بیا هم هماغه تجربې نه دی پر ځای چې بښنه غواړي بیا هم راځي داسې وضعیت حاکمه وي چې موازي ادارې او خپل حکومت یې لننوي که دغسې حالات دوام او خدای مکړه طالبان هم بېرته پښه شاته کېږي او داسې یو وضعیت طبعا چې امریکا که څومره غواړي چې حکومت منظم ونه اوسي حکومت تشویش جنجالونه هلته کورنۍ وضعیت نو بیا د سولې خبرې پاتې شولې بیا مسؤلیت چا پر غاړه او څومره کولی شي د سولې دا خبرې زیانمنې کړي د اوس خو دا مسله زه نه ومه ښه نه مه خو دا جریان روان دی نو ګلاب ډاکټر صاحب عبدالله چې زموږ مجاهد ورور دی او زه د مقاومت اخر درې میاشتې کې پنجشیر کې وم مسعود زما ډېر خاص قدر کولو هغه د شهادت دوه ورځې مخکې ووتلم د دوستانو سره زه نږدې رابطه لرم او زما د ده د کور منځ کې یو نیم فاطله ده زما مشوره دا ده چې دغه موضوع ځای ته نه رسي ستا ته وایي زه حکومت جوړوم او د دې لپاره قاعده نشته مسند یې نشته او په رسمیت ونه پېژندل شو په رسمیت نه پېژندل کېږي دې مدعا نه راکېوځه او نن دې وویل چې زه نه غواړم افغانستان پرچه پرچه شي خیر وسي همداسې افغانان پرچه پرچه شي یو افغانستان پرچه پرچه کول دي افغانان پرچه پرچه کول دي افغانستان خو پرچه پرچه کېږي نه خو د افغانان هم پرچه پرچه کوو نه دا خپل ټول دوستان راغون که او ویل چې موږ خپل مذاکرات دولت سره کوو هغه مناسب حالات غوره کوو چې کوم زموږ دپاره په کار وي او داسې قدم نه اوچتو چې په هغې کې دغه انجام شوي کارونه اوس د دنیا ټوله د موږ سره ستړې ده امریکا جمع ناټو دلته پراته دي یو لک څلویښت زره اوس په کې دیارلس زره دي اوس په کې اتو زره ده راکمه کېږي مصارف کوي تکالیف ولي اوس یې کسان مړه شوي دي په کوم ځای کې ټوله دنیا موږ سره ستړې ده او د هر خلک راځي اوس موږ روغه جوړه کوي
تامون څنګه خالي کیو چې مونږ اهلي کی ګنا مونږ متمدن کی ګنا مونږ قانون من کی ګنا مونږ یو بر سره ورور کی ګنا مونږ عقد عرش معلا کی تعالی شو چې نه مل مینون اقوتن او مونږ دا قوت ناراضي مونږ دا محبت ناراضي مونږ دا صداقت ناراضي مونږ دا عدالت ناراضي مونږ دا تنازل یو بل ته ضروري په بنیاد ناراضي تا خو ډیره بده خبره ده نو ډاکټر عبد الله خبره زیاته ونه رسیدله هغه د ټول هغه دوستان چې خواه شار جمع شوي دي نور د دې کار باندې اصرار نه کوي او تشنج نه پیدا کیږي هیڅ څوک ټوپک د لاس نه شي وړلی دلته افغانستان امنیت د افغانانو سره صرف نه دی دا دنیا دلته حضور لري او هغه حضور دې لپاره نه دی چې څوک ټوپک راواخلي دا دولت هېره شوې ده دا تشویش ته هیڅ څوک نه کوي ټوپک راواخلي ټوپک نه شي راغستلی نه یې راخلي هم نه موږ خواهش کوو چې دا کار ونه کړي او د روغې جوړې لارې د فهم او تفهیم لارې استاد سیاف پرځای سره وګرځېدل به دې وګرځېږي مشران خلک دي دواړه تاثیر گزار دي څه روغه جوړه اما حکومت دې حکومتي چارې دې نه ماته لېږي صحیح یو اړیکه بله هم راغلو سلام وخت مو بخیر څوک لکم زینه بله نبیم چې هوا خرابه ده اړیکې راځي خو دوستان مو هم چې بله جوړ بخیر سره زه سات بخیر خیرتی ده تاسو ته سلامونه چونده اوسه مهرباني اوره اورم رور مهرباني غاګ ماور مهرباني پختنه نظر مو مو اثر په اثر په یو یو اله ده د ډاکټر صاحب او بلا نه چې دا کوم وخت کې مثال دا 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 طالبان حکومت څه کول شو دا چې کدار ده دې دولت دا دا ملت خو ده په بینه دا خسته نه دا چې کړه دا او نو عمر دا خلک ته په بند کې پاتې کېدای شي په شه او ما ته اته وکړ ان دا چې قاضي صاحب راځو هغه په پاکستان کې چې زموږ قاضي صاحب محمد امین بس خو دې دا چې مخاور خلک نو په دوه شي یل یو سره کینه چې هر ورځ تا دا افغانستان په بیا ته اخیسته تا دا خبرت کړه تا دا په ټیکا اخیسته تا خو دا افغانستان خلک در به در کړ ما بیا اختطاف چور چپاول ټول تا ته ولا باندې افغانستان په دې مظلوم چې شهیدانو په وینو باندې قسم څو خلک زره له هغه په افغانستان په اسلام باندې صحیح او نور متا تا یا سترانا تا کوم تا پس خد قاضي صاحب نه میلو د تاسو غو نه مخاور خلک یا څنګه نه پر لاس نه پر لاس کې نه حکم زوره ور نه دا کم شاهدار نه صحیح سید ورو نظر مدوه خص بقصب تاسو خپل خبر کې اشاره ورته کړه د امریکا ترڅنګ خپل حادثه کې کوم امتیازات طالبان ته ورکړي په هر دلیل باندې طالبان پر باور کړی دی دلته اوس فعلا تاسو د کغلی استاد عبد الله رسول صاحب یادونه وکړه په کرزای صاحب دی ډاکټر صاحب عبد الله دی صلاح الدین نبانی دی محقق صاحب دی دغه ورته نور تاسو په شان نور چې په بیلابیل احزاب کې دی یاول دغه جهادي رهبران دغه سیاسی سیری څومره کولای شي چې حداقل د دوی یو والی د دوی په دغه وخت کې هر یو یو خبر ښه نظر وکولی شي طالبان نور هم سول تلیواله کړي او بالاخره که نور هر ستونزې حکومت سره لري بالاخره حکومت ملاتړی واوسي تر څو پورې د سولې خبرې کړي یو کل دربار نیسي پنځه میاشت یا شپږ میاشت دربار نیسي او واقعي سول شاهدان واوسو جناب استاد سیاف زه قدر کوم کرزی صاحب کمکارې چې دوه درې دفعه وکړه دا ته د دوام ورکړي خو دوه کسانه مولوی صاحب جامدین کشاف د علماو د شورا رئیس دی ادیم ځان سره کې علماو د شورا رئیس دی ادیم ځان سره کې قانوني صاحب ډېر معاصر سړی دی هغه هم صلح طلبه سړی دی روا دی خدي یو کس دا د نور ځان سره کې او دا جریان دی تعقیب کړي اول دی د عبدالله مسله د موازي حکومت خبره چې دی کوي او دا ونه چلېدله نه په داخل کې نه په خارج کې دی نه دی صرف نظر وکړي هر هغه کار چې نه کېدو والا کار پسې ګرځېدل دا په کار نه دی دا ونه چلېدله دا خبره چې همواره شوه یو څه بیا به موږ د مذاکراتو ټیم ټاکو مذاکراتو په ټیم کې ما عرض کړی دی چې ټیم به د دولت خوا نه ټاکل کېږي خلک به خپل خپل نظریات ورکړي شخصیتونه به ورته وښيي هغه به په حد کې ځان سره واخلي داسې نه ده چې مونږ ویو چې دا دولت چې ټیم ټاکي مونږ سیاسي نیم ټاکو که سیاست وي خو ټولو کې زه اول یم زه نه قدرت غواړم نه ثروت غواړم نه شهرت غواړم نه په دې هیئتونو کې عضویت غواړم
نه د سولې په کمیسیون کې د استاد سیاف سره کینم او پاسم بس دا کارونه ما ډیر کړی دي خو دوی کولی شي دوی دې وکړي دوی دا سولې پروګرام وچلی ما نه دا هیله نه کوي زه نور آرامش ته ضرورت لرم سیل کوم چې په دې ملک باندې خلک څنګه لوبه کوي دنیا زمونږ سره څومره همدردي کوي د افغانستان افغانانو سره څومره مرستې کوي د بیرغولو دپاره نو کومکونه ډیر دي که فساد او خیانتونه ډیر دي خیانتونه ډیر دي د کومکونو نه کومکونه دومره ډیر دي چې هغې خیانت نه کیدلی افغانستان به اوس ګلی ګلزار وی ولې دغه فقر دی ولې دا بیچارګي ده ولې دا ګدایي ده ولې دا کونډ یتیمان هېڅ هم نه لري د سړي ذهن ضمیر یې نشي برداشت کولی چې دا کونډ یتیمان ګوري دا کومکونه څه شو خو دا د زوراکان ووهل کنه دا قصرونه شو دا بلډنګونه شو دا شهرکونه شو دا تالارونه شو زامن وریدونه ورونه په دوبۍ کې او قصرونه په دوبۍ کې او کورونه په دوبۍ کې او حالونه په دوبۍ کې او ودونه په دوبۍ کې او لنکروزرونه په دوبۍ کې او چکرونه په دوبۍ کې ولې شهرکونه جوړوه ځمکې غصبوه نه منم حکومت هو ګمرکونه ووهه مدنونه ووهه بیا راشه جوړ جاویر که بیا ښه ډېر امتیازات واخله اول ښه ملت په مال کې ځان اکمال کړه مملکت په مال کې ځان اکمال کړه جهاد په مال کې ځان اکمال کړه مجاهدین په مال کې ځان اکمال کړه اوس هم دیموکراسي په مال ولسواکي په مال قانون په مال ځان اکمال دا تر څو دا تمدن به مونږ کله راځي دا یووالی به تر څو مونږ خپله نه یو کېږو امریکایان به وایي چې یو شی مونږ نه یو کېږو چینایان به وایي چې یو شی مونږ نه یو کېږو روسان به وایي چې یو شی دا خجالت نه دی باید ټیکري به سر کړو شملې به شملې لرې کړه ګیره ګیره لرې کړه جومات ته مه ځه مونږ په دروغو کې چې مونږ دې وکړه دښمني د مسلمان سره ختمه شوه چې ودې ویل چې سبحان رب العظیم دښمني ختمه شوه چې کلمه دې ویله دښمني ختمه شوه چې ګیره دې پرېښوده دښمني ختمه شوه دا خو څه نه ده کنه چې په هر شي مونږ لوبه کوو قرآن څه وایو مونږ څه کوو بیت الله څه وایو مونږ څه وایو کتاب الله څه وایو مونږ څه وایو رسول الله څه وایو مونږ څه کوو دا مسلمانۍ ده سي نو زه خو اشمت صاحب استاد سره ډېر قدر لرم استاد مې پاتې شوی دی او ما هم ډېر خدمت کړی دی کرزي صاحب ته ډېر احترام لرم کشاف صاحب ځان سره که قانوني صاحب ځان سره که بعضې نور مخور سپین ګیري دي دوی اتحاد یووالی ملاتړ حکومت ته یو یوولس کسي ده هیئت پکتیاره یو مشر واخله کندهار نه یو مشر واخله پروان نه یو مشر واخله مزار نه واخله هرات نه واخله مولوي صاحب خدای داد صالح واخله داسې یوولس پنځه لس کسان مشران را جوړ کړي کونډ نه یو ښه عالم ځان سره واخلئ نګران نه پکې واخلئ دا خبره داسې یو پنځه لس کسي ده هیئت جوړه کړي اول ډاکټر صاحب عبدالله ته عذر کوي چې د ملت په خاطر د دې کونډو په خاطر ستا د خپل جهاد ستا د خپلې قربانۍ ستا د پنجشیر د خلکو تر پنجشیر د معیوبینو د حالت نه خبرې زه خبر یم پنجشیر کې څومره معیوبین دي درې سوه او څو لاس او پښې نه شته خو کور هم نه لري زندګي هم نه لري د چا چې قومانده کړې ده هغه شاهان دي چا چې قرباني ورکړې ګدایان دي د چا په قربانۍ شو شي د سالنګ په قربانۍ د چا په قربانۍ شو شي د پنجشیرو د پروانو د کاپیسا په قربانۍ ته ورشه پنجشیرو پروانو کاپیسا کې د معلولینو معیوبینو شمېر څومره دی په سالنګ کې څومره دی روسان چې وتل دوله سوه کسان یې د منځه ویلو په کراله کې څنګه وشو په ویزورا بین په وختو کې دوله سوه کسان په یو ځای کې نر ښځې او ماشومان د ټوپک نه تېر شول نو ځکه دا کارونه نه کوم چې زه دې کې ستړی شوی یم زما اجنده دا ده چې زموږ محور مملکت مصالح دي زموږ محور د یووالي ملت منافع دي زموږ محور ملي وحدت دی زموږ محور قانونمند حکومت دی زموږ محور چې څوک مشر شو د هغه حمایت دی که موږ د خپل دولت رئیس حمایت دې دپاره کوو چې هغه باندې دنیا باور وکړي او د دې باور په نتیجه کې دنیا مرستې وکړي
او د دې مرستو په نتیجه کې زموږ افغانان د فقر نه راوځي، د بیکارۍ نه راوځي، د غربت نه راوځي، د فرار نه راوځي، د کار خاوندان شي، د کور خاوندان شي. زما د اشرف غني سره څه دي؟ خوشحاله څه نه غواړم، هېڅ هم نه لرم، خوشحاله نه غواړم. زما فیصله دا ده، د اشرف غني سره دا اوس مشر دی، که اشرف غني حمایت موږ وکړو نړۍ به وګوري چې حمایت یې شته، کومک به وکړي. څومره چې حمایت ډېر وي هغه مره کومک ډېر وي، او دا کومکونه باید موږ صحیح ولټو. نو څو کاله سیاست پرېږدی، او مشرانو 15 کاله سیاست پرېږدی، د بیا رغونې کار وکوي، اعتماد سازی وکوي، وطن جوړ کړي، سړکونه جوړ کړي، بادام باغ سړک جوړ کړي. دغه اول د هر وبیت مالی کې بادام باغ 2 کیلومتره سړک د مارشال فهیم مرحوم د کور تر کوتره کارخانې پورې جوړ نه دی، دا نه جوړیږي. کابل ښار د پایتخت حیثیت نه لري، دا نه جوړیږي. زخ به د جوړونه ډېر مهارت لرم. دا رئیس جمهور ماته لږه دروازه خلاصه کړي چې زه د نظارت پروګرام په دې کې ولرم، چې زه کابل ښار نه خبر جوړوم که نه. ډېر زیات مننه کوم، یعنی هیلمنتیا شته که چېرې دا سیاسیون وغواړي دوی رول مؤثره تمامېږي، فقط لنډو کې د سولې لپاره د خلکو هغه هیله چې ده څوک وغواړي، یعنی دغه سیاسیون رهبران تاسو یادونه کولی شي هیله دا ده چې دوی د سولې په پروګرام کې خپله نظریه یوه کړي، ګذشت وکړي د خدای لپاره، د ملت لپاره، او د خپل عزت او حیثیت او د مملکت د مصالحو د ملت د منافعو دپاره خیر اوسوې قصد، او خپله مشوره دولت ته ورکړي، دولت چې ټیم ټاکي دوی مشوره واخلي، دوی نظره والي، وادې شرایط خلک والي، د هماغې کمیسیون حمایت وکړي، خبره زموږ یوه شي. دولت ته کمربند ونه تاو کړی دی، سیاسیون دي او ملت دی، یوه خبره به کېږي، د دولت ملت په نمایندګۍ دولت به کوي، موږ به خوا کې ناست. مننه کوم قاسم، راتګ نه مو ډېره مننه، خیر اوسې. په دې هیله چې په افغانستان کې سوله راشي. اوسنۍ خپرونه پای ته رسوو، تر بیا د خدای په امان. لیدلو مو مننه.